بسم الله الرحمن الرحیم. راځم کنټرول پینل ته. څنګه کولی شو چې د خپل ډیټا یا د خپل د کمپیوټر د وینډوز یا بیک اپ واخلم یا ایمیج واخلم. د هغې لپاره راځم ګیټ سټارټډ باندې کلیک لګوو او دلته غاړ لیکلی دی بیک اپ یور فایلز. نو په دې داسې کلیک لګوم. دې نه بعد تاسو ته وایي چې کریټ ا سیستم ایمیج. د دې سیستم یو ایمیج واخله. ایمیج څه ته وایي؟ ایمیج دې ته وایي که چیرې موږ په خپل کمپیوټر کې وینډو کړی وي او وینډو نه بعد موږ پکې سافټویر یې وکړي. د ده یو ټول وینډو سره د سافټویر یو کاپي اخلمه. که سبا ته دا وینډو مې کرپ شو، خراب شو، بغیر د ده نه چې زه بیا په دې کې پارټیشن وکړم، بیا پکې وینډو وکړم، خالي هماغه بیک اپ پې رن کړم، نو زما وینډو سره د سافټویر به بیرته نوی شي. نو د اسانتیاو لپاره خلک نن سبا د هغې ایمیج اخلي. ایمیج اخیستل همداسې چې رای به شي په کریټ ایمیج باندې به کلیک وکړي. دا کریټ ایمیج کوم ځای راغی؟ دا ما په دې ګیټینګ سټارټډ باندې کلیک وکړه، بیک اپ باندې مې کلیک وکړه او دې نه بعد مې کریټ ایمیج باندې کلیک وکړه او کریټ ایمیج کې مې وویل چې ما ته ایمیج واخله. ایمیج تا ته وایي کوم ځای کې واخلم؟ آیا هارډ ډیسک کې درته واخلم ستا د دې کمپیوټر کې؟ که هارډ ډیسک کې درته واخلم نو ته ما ته وایي چې کوم یو ډرایو کې درته واخلم؟ لوکل ای ډرایو کې درته واخلم که ایچ؟ زه ورله وایم ایچ کې راته واخله. که ته غواړې چې دا بیک اپ تاله په کوم سی ډي کې واخلي دا ایمیج، نو سی ډي به په سی ډي روم کې واچوې، بیا به دا یو کمانډ اخلي. او که غواړې چې د دې ایمیج په یو بل کمپیوټر کې واخلې نټورک کې، نو بیا به دا لګې او د هغې کمپیوټر به دلته ادرس آی پي ورکوې، کمپیوټر نیم، پاسورډ، یوزر نیم وغیره به ورکوې. اوس موږ په هارډ ډیسک کې اخلو، خپل کمپیوټر کې ایمیج اخلو. نو دلته را کلیک ولګوه، بعد د هغې نه نیکس وکړه. چې څنګه د نیکس ولګول بیا تا ته وایي چې بیک اپ زه تا ته کوم ځای نه واخلم. همیش چې تاسې ایمیج اخلئ، ایمیج عموما د سی ډرایو نه اخیستل کېږي، چېرته چې ستاسې وینډو پروت ده. د ټول کمپیوټر ایمیج نه اخیستل کېږي، ځکه ټول کمپیوټر کې به تا سره 1000 جی بي ډیټا پراته وي. نو 1000 جی بي ډیټا ایمیج نه اخیستل کېږي. ایمیج یوازې ستاسې د سی ډرایو اخیستل کېږي چې سی ډرایو کې ستاسې وینډو او انسټال شوی سافټویر وي. نو دا د سی ډرایو تیار انتخاب ده او تاسې کولی شئ دې ځای کې نیکس ورله ولګوئ او سټارټ بیک اپ کلیک وکړئ. نو څنګه چې د سټارټ بیک اپ کلیک ولګول، ستا د دې وینډوز یو ایمیج به اتوماتیکلی کاپي شي او هغه ایمیج به ډایرکټ چېرته راشي؟ ستاسې کمپیوټر کې، په مای کمپیوټر کې، په ایچ ډرایو کې. ایچ ډرایو موږ ورله انتخاب کړی، دا دی وینډوز ایمیج بیک اپ. اوس د دې څه ګټه شو؟ د دې ګټه دا ده که سبا زما لپټاپ کې کوم وینډو چې دا کرپ شي، نو همدغه دوباره پې چلوم، نو زما کمپیوټر دوباره بیرته ریفرش کېږي. دا یو ایمیج اخیستل شو. اوس یوازې داسې هم نه ده چې ایمیج دې واخیست او پې ډبل کلیک وکړې، دا به بیا رن شي. د ایمیج لپاره به بیا ته یو ډیسک جوړوې چې هغه ته وایي ریپیر ډیسک. ډیسک څه پکارېږي؟ یعنې که سبا د دې کمپیوټر وینډو خراب شو، نو بیا دا کمپیوټر خو نه چالانېږي چې ته لاړ شي دا مای کمپیوټر خلاص کړې او هغه کې ایچ ډرایو خلاص کړې او هغه کې دا یو رن کړې. نه، اوس دې ځای ته به بیا راځي. څنګه؟ دې ځای ته به بیا تا ایمیج هغه چې کوم ریکوري ډیسک ده هغه راوړي، ریپیر ډیسک ورته وایي. رای به شي همدې بیک اپ اینډ ریسټور باندې به کلیک وکړي. دې ځل کې به بیا ورله وایي چې کله د ایمیج واخیسته، بیا به ورله وایي کریټ ا سیستم ریپیر ډیسک. سیستم ریپیر ډیسک باندې به کلیک وکړي، اوکې به وکړي. تاسې به کمپیوټر کې یو خالي ډیسک اچوئ چې هغه ته ویلی شي سی ډي رایټر یا ډي وي ډي رایټر، کوم چې موږ کلاس سر کې ویلی وو. که ستاسې په یاد وي په دې نوټیفیکیشن ایریا کې هم راغلی وو. نو دلته چې کله تاسې خالي سی ډي واچوئ، دا یو سی ډي دلته اوچتوي، خالي بیا په دې کریټ ډیسک باندې کلیک وکړي. چون اوس ما سره ډیسک نشته، نو دا ما ته وایي سیستم ریپیر ډیسک کوډ ناټ بي کریټډ. که تا سره یو ډیسک وي او په دې ځای کې اوکې ولګئ، نو ډایرکټ به تا سره ریپیر ډیسک هم جوړ شي. نو دا و د ایمیج اخیستلو طریقه او د ریپیر ډیسک جوړولو طریقه. بیا دا ریپیر کوو څنګه؟ چې کله د وینډو خراب شو، هماغه ریپیر ډیسک په کمپیوټر کې واچوئ. څنګه چې وینډو بوټ کې داسې به بوټ کې، هغه ریپیر ډیسک به تا ډایرکټ دې ډرایو ته راوړي او بیا په دې ډرایو کې نیکس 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 اوکې به لګې، نو ستا کمپیوټر به دوباره ریسټور شي، وینډو به دې. په دې طریقه تاسې کولی شئ د خپل کمپیوټر ایمیج واخلئ. او که بیک اپ اخلئ د یو خاص فولډر،
ته غواړې چې یو فولډر زه بیک اپ کم که سبا هغه فولډر نه ډیټا خراب شي نو د دې یو کاپي ما سره وي نو بیا ته کولی شې چې سټارټ اپ بیک اپ وکړې بیک اپ باندې کلیک ولګوه او دا وایي سټارټینګ وینډوز بیک اپ دا وایي د وینډوز بیک اپ اخلي څنګه چې دې ځای کې کریټ ایمیج اغوستو صحیح دا نو لانګ پروسس ده څنګه چې ایمیج مې واغسته داسې بیک اپ هم اخیستل کیږي بیک اپ خواص دا ده چې د هر ډرایو اخیستلی شئ لکه زه د ایچ ډرایو بیک اپ اخلم نو څنګه چې دا مې واغسته هب آن نیټورک یعنی دا یو بیک اپ زه په بل کمپیوټر کې سیف کول غواړم که نیټورک کې نه کې همدې کمپیوټر کې انیکس ولګوه صحیح چیرته بیک اپ سیف کې لیټ می چوز دا یو کمانډ اخلي یا بره اخلي ریکمنډډ بس نیکس ولګوه نیکس نه بعد درته وایي چې د کم یوزر بیک اپ واخلم سیستم ایمیج چې پکې ده که آل بس یو دانه انتخاب کوه سیو ان سیټینګ اینډ رن بیک اپ په همدې باندې چې د کلیک وکړه بیک اپ هم اخلي بیک اپ یعنی د خپل ډیټا یا فولډر یا ډرایو یو کاپي اخیستل په بل فولډر کې په بل ډرایو کې نو دا و تا سره how to create system image and how to create repair disk او زما په کار نه زه ورله وایم سټاپ کا او سټاپ کا دا مې پې سټاپ که صحیح دا کلوز که اوس زما نه ایمیج په کار ده نه وغیره بیا زه کولی شم چې دا دوباره دلته راشم رایټ کلیک وکړم او ډیلیټ یې کړم یس صحیح شو نو په دې طریقه ما تاسو ته وښوده چې تاسې ایمیج څنګه اخیستلی شئ